وفادي صدى سنغامي ندا دامور مجيبه دا پخپلا خو کالج تا لارا او مالي قسم را کچه دا کمره ناو بحر نوزی کلا پوری وزن آستا یم دلتا ولی ولی زمین نشم کوله نا زکه چې څوک مینه کوي هغه د نورو خلکو د مینې قدر هم کوي د دوو خلکو تر منځه د غلط فهمي پیدا کړه دا تا ډېر بد وکړه سبا نه نه غالب نه زه ستا نه بغیر نشم پاتې کېدی ته به نه هېرې زه تا سره ډېره مینه کوم آی جسټ کانټ لیو وداؤټ یو پلیز پلیز ما خپله کړه پرېږده ما نه زه ستا نه بغیر نشم پرېږده ما پرېږده ما سبا ولی جاړې اخوشه ته زما د مخینه اخوشه ته مخینه می لړشه ته دیزینا اخوشه ته دیزینا وای را تا اخر شوي سدي لیونه شمزه ته وختل کنه چې لیونه شم وز لیونه شم اوس می ته بوز منټل هاسپټل کې می داخله کا ته کلم زه خوشاله نشم لیدې سبا سچن شوي دې پتا ولی داسې خبرې کې ولی کې ته داسې حرکتونه ډیره معصومه ما جوړېګا ما ته ډیره ښه پته ده غالب داسې نشي کولی هغه ما نه داسې مخ نشي اړولی دا هر څه زه ستا په وینا کوي ته زما دښمنه یې خوشې ته دي ځینې جست ګو
هلو زهنا خبركم او زه خبرم ويا څنګه دی فون کو غالب زتا سره یو ځل ملاوي دل غوړم آی سویر ز ډیره په سخت کیم او صرف تی چې دی ټیم زما مدد کولی شي پلیز یو ځل ملوشا دا تاسو دوانه خويندې ما سره څه ډرامې کوئ ته دې هر څه کېدو نه پس اوس هم لاسه بچ شوې دي زما دونه حق خو نشته چې تا سره زه دوکم او خو مینت درته کوم غالب صرف یو ځل راشه او ما سره ملوشه پلیز شکریہ مننه ته دومره سوچونه ولېږې هر څه به ټیک شي سبا هر څه ټیک شي عائشه زما خو په خپلو بچو اوس بالکل اعتبار پاتې نه شو نو ګنې زموږ په خپلو بچو دومره حق نشته چې موږ هغې دپاره چرته فیصله وکړو یحیا ته به څه جواب ورکوم بهرحال دا یو خبره ته غالب ته صفا صفا وکړه هغه ته وایي چې هغه به کېږي چې څه فیصله زما وي بس اوهو ته دومره ټینشن مه اخله بیا به یې طبیعت خراب شي څه وکړم چې ټینشن نه اخلو نو څه به کوم اولاد ځوانۍ ته په رارسولو کې مور او پلار بوډاګان شي او کله چې دا اولاد لږ شانتې هوښیار شي نو بیا دا ګڼي چې مور پلار خو ډو پس پوهېږي نه تا واورېدل چې هغه ته مور څه ویل چې غلطۍ خو اکثر د مشرانو نه موشي اوس دا هر څه د هغې په نظر کې موږ غلط کوو تاسو خو د تیمور نه ښه خبر یې تاسو د هغه خبرې داسې په خپل زړه باندې مه اخلئ آخر د چا چا په خبره به ځان کړوم زما خو ډو مازغه کار نه کوي تاسو پریشانه کېږئ ما ما غالب سره خبره کړې ده زما یقین دی چې هغه به انکار نه کوي ما مخکې مغه یو ځل پوه کړو او اوس به بیا هم پوهېږم پته نشته څه به کېږي انشاءالله هر څه به ټیک شي ته په الله یقین ساته زه یم که نه غالب سره به خبره وکړم هغه ته به چیس کې زما خو د زړه ته کېږي نه پلیز جی انټی زما کار دلته ختم شو بس سورس دوه کې به زه درشم واپس خو نه انټی ډېره ګرانه به شي زما ډېر کارونه دي هلته ښه ځه زه ګورم الله پامان د چا فون وو د انټي فون وو د مور مې څه وی هغوی خو امتحان کې واچولم ما ته ویل چې د هغې تر راتلو پورې زه دلته اوسم نو بیا ګوره ګرانه به شي هلته ډېر کارونه دي که ستا ډېره مجبوري وي نو ته تلی شي نه مجبوری خو هیڅ نشته بس زه په تا بوج جوړېدل نه غواړم
اس خبر نه ده د کور کې دومره زیشت چې ته اوسېدی شي پکې او او که دلته اوسېدو کې تا ته څه مسله وي نو بیا ستا مرضي ده ته چېرته هم تللی شي. نه نه ته دومره انسیسټ کوې نو زه به دلته ایسار شم. تھینک یو چې ته زما په وینا دلته رالی. ما خو ګڼل چې را به نه شي. دننه راځه. سویل غواړی ته پلیز لږ زر ووایه. زه نه غواړم چې دلته مې څوک وویني او بیا راپسې خبرې کوي. ما ته پته چې زه کومه خبره کول غواړم هغه ډېره عجیبه ده. زما دپاره ویل ډېر ګران دي خو اوس د ویلو بغیر ګزارم نه کیږي. اصل کې سبا تاسو سره مینه کوي او هغه داسې ګڼي چې تاسو زما د وجې هغه اګنور کوي او د دې وجې هغې د خودکشۍ کوشش هم کړی دی. مور د دې د وجې دونه پریشانه چې ډېر ورځ پس نن کالج ته لاړه. هغه چېرته عظیم نه مالی ته چې د دې یارې چې هغه په ځان باندې سونه کی. مونږ ټول ډېر پریشانه یو غالب. او صرف ما ته پته چې د هغې د دې حالت وجه څه ده. نو نو څه غواړې ته؟ زه دا غواړم چې تره سبا خیال وساتې چې د هغې دا شک ختم شي چې ته زما د وجه هغه اګنور کړې. او که کیدی شي نو د هغې د مینې جواب هغې له په مینه کې ورکړه. هغه تا سره ډېره مینه کوي غالب. څومره په اسانۍ سره تا داسې خبره وکړه. خو ته دا ویلی شي ځکه چې د چا دپاره مینه یوه ټوکه وي هغه دا خبره ډېره په اسانۍ کولی شي. یوه خبره یاد ساته هینا، مینه په دکان کې پروت څه د خر سیز نه وي. چې یو گا کې وانخلې نو زه په بل گا کې خرڅ کا. ته په دې نه پوهېږي ستا دپاره خو مینه لوبې او ټوکې دي. زه به هم درته خیرې کوم. خدای دې وکړي چې تم چا سره مینه وکړي هغه هم تا سره هم داسې وکړي څنګه چې تا ما سره وکړه. چې تم پوه شي چې د مینې درد څه وي. پلیز غالب خیر دې که ته ما ته څومره هم خیرې وکړې خو ما داسې آواز مه پرېږده. زما دا یو خبره ومنه غالب. زه به ټول عمر ستا احسان منده یم. زه د چا سره دوکه نشم کولی. تا د هغې د ژوند سوال دی. چې ما نه غواړې نو زما ژوند وغواړه. زما زمیر مه غواړه. زه د چا سره د مینې دروغجنه لوبه نشم لوبولی. زما له خاطر هم نه. Thank you.
ما زما خوبو ناشو آتے نامزے اخلی ما زما خوبو ناشو آتے نامزے اخلی پری خدا میں زدہ سے باچے سنگیرے اخلی نوے نامہے سو زخیر خوا غم جن زڑگی میں سو کئی پروا ویجاڑا زڑا ویجاڑا منادا وفا دے صدا سنگا منادا کڑی گی زڑا کڑی گی عشق زمان وفا دے صدا سنگا منادا